او د دې اختر منځ کو نو درې ورځې په کور کې دنده تیرې کړلې وګو عزتمند صرف د دې وجنه چې د په جیب کې خرچه نه وکړه د دې په سر او سامانې په حالت کې د جمعیت علما اسلام د کاروان او د قافلې په داسې انداز خدمت کړی دی چې وګو عزتمندو چې الله رب العزت د دوی په امارت کې بیا به صوبه پښتونخوا کې چې کوم دنو الله رب العزت حکومت راوستلو وګو عزتمندو ما خبره نه کول غواړم او نه مې کول غوښتل ځکه چې زمونږ استاذو د قائد ملت اسلامیه په مخ کې خبرې کول خوږو عزتمندو دا سوء ادب دی خو صرف او صرف د خپلې حاضري یقیني کېدلو په بنیاد باندې ستاسو په حضور کې چې کوم دنه زه حاضر شوم او صرف د دې یوې خبرې زه چې کوم دنه وضاحت کول غواړم چې په دې وخت کې خوږو عزتمندو په پاکستان کې واحد قائد ملت اسلامیه دی چې په دې وخت کې بین الاقوامي کفر ته هم چیلنج ورکړی دی عالمی اسټیبلشمنټ ته هم چیلنج ورکړی دی په پاکستان کې د عالمی کفر او د بین الاقوامي اسټیبلشمنټ او د یهودو ایجنټانو ته هم چې کوم دنه چیلنج ورکړی دی او چیلنج هم په دې خبره ورکړی دی چې په پاکستان کې به نظام د اسلام وي د پاکستان دننه به تهذیب اسلامي وي د پاکستان دننه آئین دا به اسلامي وي خوږو عزتمندو نو زه به دا خبره وکړم چې په دې وخت د تمامې دنیا په صدم باندې د اسلام په نوم د اسلامي تهذیب په نوم د مدارسو د تحفظ په نوم د دعوت و تبلیغ د مراکزو د تحفظ په نوم په ټوله دنیا کې د تصوف او د خانقاهو د ادارو د تحفظ په نوم که په دې وخت په تمامه دنیا کې ولاړ دی دا واحد قادم ملت اسلامیه مولانا فضل عمر صاحب ولاړ دی نو خوږو عزتمندو زه به تاسو نه دا هیله لرم چې موږ تاسو نه صرف دا کړو نن اجتماع بلکې قادم ملت اسلامیه چې په پاکستان کې پښتون میدان کې ولاړ دی موږ بین الاقوامي کفر ته دا خبره ښکاره کړو چې قادم ملت اسلامیه وزن دی د پاکستان بایس کول مسلمانان دا د قادم ملت اسلامیه په سامن دي ولاړ دي موږ به ثابت وکړو ان شاء الله خوږو عزتمندو خوږو عزتمندو په موږ باندې الزام لګی چې کرونا وایرس خورېږي او مولانا فضل الرحمن صاحب چې کوم دنو جلسې کوي نو خوږو عزتمندو عجیبه خبره دا ده چې دی په گلګت کې جلسې کوي هلته کرونا وایرس نه خورېږي دی په لاهور کې جلسې کوي هلته کرونا وایرس نه خورېږي دی په سوات کې جلسې کوي هلته کرونا نه خورېږي او چې کله قائد ملت اسلامیه جلسه کوي نو بیا کرونا وایرس خورېږي نو زه به صرف دومره ووایم د ډېر افسوس سره پخوا به زموږ د کلیو علاقو کې بجلی نه وه نو خلک به د شپې په ګرمۍ کې کوټې د پاسه اوده کېدل نو خوږو عزتمندو یو زنانه وه خاوند یې وفات شو یوې زوی او یوې لور وه لور یې واده کړې وه زوی هم واده کړی و نو هغه لور چې ته راغلې وه دوی کره مېلمه شوې وه نو خاوند هم ورسره و نو چې هغه دعوت او هغه څه ډوډۍ موډۍ چې ختمه شوه نو شپې له خو بیا کوټې ته ختل نو بله کوټې ته ختلي دي نو دغه ابۍ دا زنانه په منځ کې بستر اچولې ده ښي طرف ته زوی او انګور پراته دي او ګس طرف ته لور او هغه زوم پراته دي نو چې دا شپه داسې نیمې ته لاړه نو دې لور ته وایي بچې هوا یخه ده جوخ جوخ شي اسنګه ته د زکام منو شي نو چې بیا ښي طرف ته وګوري نو انګور ته وایي چې خدای دې تباه کړي دی هلک نه څه غواړي گرمی دا اسخا بشی بیماران بشی لگ ساعت چی تیش شنو بیا دیخ پری لور طرف تیو کتل دا سرو غنی آواز ہو کا بی لوری بی آوا یخا دا آش پا یخا شو دا چوک چوک شوی اصلا چر تا تبا للا رانش بیماران نشی بی ما من کرم علمانه لوگنی صاحب بعد بیا دی انگور تا اگوری او دی انگور تا وی خدا دی تبا کا چی تبا شی تبا دی آلک نسخ واری دا گرمی دا و دا سخت گرمی نسخاکی گئی او پل نجودا گیا شی مچی آگا انگور دی دا سخت تنگ شو نو را پاس ایلا د دې کوټې د پاسه ودرېدل او د ډېر افسوس دی یو خبره وکړه وې قربان را خدا یک باب دو هوا اے خدا ستا د خدای نجار شم یو کوټه راو یو شپه ده خې طرف ته ګرمه هوا ده یو کس طرف ته یخه هوا ده نو خوږو عزتمندو موږ هم نن دغې حالت سره مخامخ یو نو موږ یو اعتماد راکړئ قائد ملت اسلامیه په دې وخت کې چې کوم تحریک پاکستان کې روان کړی دی د دغې تحریک دپاره قرباني ورکولو ته تیار یې تیار تیار تیار
کولو ته تیار دی نه هر تیرولو ته تیار دی کچر ته دوی شیلنګ وکړو تختی کې ودرېږئ به ورته مقابله به د حالاتو کو کنه انشاءالله هغوی عزتمندو انشاءالله العزیز کامیابی به د قائد ملت اسلامیه وي په آخره کې زه ضلع جمع مولانا عبدالرحیم صاحب مولانا سمیع الله مجاهد صاحب مولانا اعزاز الله صاحب او د ټول جماعت ډېره شکریا ادا کوم چې په دې وخت کې په دې حالاتو کې د دغې عظیم اجتماع انعقاد وکړلو الله مکلفاد عزتمند کامیاب او کامران او په هر میدان والله رب العزت سربلا لرې واخر دعوانا دلته څه فضلاو چونکې مولانا صاحب سفر د وخت ډېر کم ده ټولو ملګرو دا خواهش ده چې د قائد محترم تفصیلي مجلس وارو د فضلاو دا قضایې به انشاءالله بل وخت ګرځوو زه یو دوه درې قراردادونه تاسو تر مخه وړاندې کوم ما امید ده چې تاسو به تایید کوو په فرانس کې دا قائد نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم توهین وشو دغه اجتماع د فرانس حکومت پر زور مذمت بیانوي تاسو تایید ده دوم قرارداد په ملتان چې پاکستانی قیادت سیاسی قیادت او کارکنانو خلاف د مصنوعي حکومت چې کوم رویه کوم انداز اختیار کړ دغه اجتماع پر زور مذمت بیانوي او حکومت ته فورا په دې خبره باندې ځان پوه کړي چې جمعیت علما اسلام قیادت اعلان جنگ کړی دا دغه گرفتاری دا مال خو هیڅ وخت نه لري تاسو ته دا کومه ده تعلیمي ادارې چې د کورونا په دې مصنوعي نارې سره تاپن کړی دي فورا دا اجتماع مطالبه کوي ادارې تاسو ته دا منظور ده پای ځک نه مورو دغه اجتماع وساتت سره زه حکومت ته وکړم تمام ریاست ادارو ته وایم چې ما قیادت ته فل سیکیورټی ورکا ورنه چې یو رښتیا خراب شي والله دې تا به پوښتنه کوم سيد الرسل وخاتم الأنبياء
وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. جناب صدر محترم، حضرات علماء کرام، ٹھیک ہے کرو غلط رکھو، مدرسے میں قومی مشران، جمعیت علماء اسلام، معتبر شخصیات، اپما گرانو، دیر و قدر مندو، مسلمانان وڑو، دغه اجتماع په دغه لحاظ یو خصوصیت لري چې دا د حضرت صاحب مولانا امان الله خان صاحب په یاد کې منعقد کیږي. یقینی خبره ده چې هر څوک دنیا ته راځي همیشه همیشه د پاره نه راځي، یور مز خو به هر څوک دنیا نه ځي، خدا سے نہ بغیر روزگار شخصیات چیزے ہو دے زن یو نسک العین بھی دے زن یو مشن لری تمام زندگی حقی توقف کری بیان تا غوڑو نہیں تو بولانا ہے حق شخصیات چیزے دنیا لار سی بیائی پتہ کرنگ مان دے خپل خلق کی زوندہ ساتھی چیدے پہ اغپ نم مان دے دے اغپ یاد کے جلسے بھی چوک کتابوں نے لکھی چوک دے اغپ تاریخ لکھی اللہ رب العزت دے دے حضر شیخ مولانا امان اللہ صاحب دے زوند تمام ہم خدمات جہاں دن دے پارا کڑی ہو اللہ دے قبول ہو کر زبی اور اگر سلسلہ دے اللہ تعالیٰ پر قیمت اپورے جاری اور ساری و ساتھ امام محترم اورڑو جمعیت علماء اسلام یو دیر وفادار ملگر ہے یو لوی استاد اوداد طول مر اکادر مراس چی دل وسط سم رکی دل دہر مراس تفاظت اوکی اور انشاءاللہ العزیز چی دا جمعیت علماء اسلام وی اور دی نبی علیہ السلام دی جنڈے دی غصور ہے دی مجھ پسر بھی دی مجھ دی اکابر و جد جہد سی سلبا انشاءاللہ جاری و سالی من دی با محترم اللہ طول امت مسلمہ اغف مشکلات مطلب
تدی ایشیا مسلمان دا تدی عرب مسلمان دا تدی افریقی مسلمان دا فهل ذاك عالم کفر تو مسلمانان باندې حملہ آور مسلمانان کے ہم کمزور ہیں نستا او تاسو خپل سوچ چې د کوم پاکستان حکمرانان دغه شیان وي چې دا موږ تاسو یې وینو کفر قوتونه به موږ آسان بر ابھی کشمیر آزادی قربانی ورکل آزادی چنو بجے پاکستان برخی